إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون محترم عزت مندو مسلمانان ورنوم نن بیا ستاسو په حضور کې د یو نوي موضوع سره حاضر شو چې د هغه موضوع نوم دی ځانګړي مسائل د عباداتو یا فقه العبادات. د دې موضوع متعلق به مونږ خپلو سامعینو ته د عبادت متعلق بیان او وعظ کوو. د عبادت لغوي معنی، د عبادت اصطلاحي معنی، د عبادت شرعي مفهوم چې سته شامل دی، دارنګه هغه کم اسباب دي چې د هغوی د وجې نه عبادت کې لذت او خوند چې دی هغه انسان ته ورکول کیږي، حاصلیږي. ورسره اهمیت د عباداتو دا به بیانوو، حقیقت د عباداتو، دارنګه اقسام د عباداتو، ورسره به د دې مسلې وضاحت هم کیدلی شي انشاءالله چې د عبادت او عاداتو په منځ کې فرق څه دی، د عبادت او د توحید په عبادت په منځ کې څه فرق دی، فائدې د عبادت څه دي. عبادت چې یو انسان کوي د عبادت زینت په څه حاصلیږي، د عبادت څه شروط دي، ارکان د عبادت څه دي، درجات د عبادت څه دي، مفتلات د عبادت څه دي، د دې عبادت او بندګۍ اثر په افرادو څه دی او په مجتمع باندې څه دی، په فرد باندې څه دی او په مجتمع باندې څه دی، بیا خاص کر عبادت کول فوق د فتنو کې، او ورسره ورسره هغه صفات چې منافی د عبادت سره دي، داسې نور مسائل او نورې خبرې چې هغه د عبادت د مفهوم او معنا سره تړلی دي، دا به انشاءالله مونږ خپلو سامعینو ته په دې راتلونکو پروګرامونو کې او دارنګه په مواعظو کې واضح کړو. د هر څه نه مخکې به طور تمهید د دې موضوع متعلق چې هغه د عبادت ځانګړي مسائل دي، به طور تمهید یو څو خبرې خپلو سامعینو ته وړاندې کول غواړو. محترمو، الله رب العزت مونږ د څه دپاره پیدا کړي یو؟ دا یو سوال دی. خلقت د انسان د څه دپاره شوی دی؟ ایا خلقت د انسان دې دپاره شوی دی چې انسان زیات مال جمع کړي، دولت جمع کړي؟ ایا د انسان خلقت دې دپاره شوی چې ځان دپاره بهترین روزګار او کاروبار جوړ کړي؟ ایا د انسان خلقت د دې دپاره شوی دی چې انسان په غټو غټو عهدو باندې فائز شي، غټ منصب ته ورسیږي؟ ایا انسان خلقت دې دپاره شوی چې د خپل اهل او عیال دپاره بهترینه زندگی تیاره کړي، آسانه زندگی تیاره کړي، اسباب ولا تیار کړي؟ ایا انسان دې دپاره پیدا شوی چې شیطان د ده دپاره کوم شی ښایسته کړي په هغه پسې منډه ووهي؟ او کنه انسان د دې دپاره پیدا شوی چې یوازې د الله رب العزت عبادت او بندګي به کوي؟ سنجیده او پوه انسان په دې باندې پوهېدلی شي چې د انسان مقصد پیدایش هغه د الله رب العزت عبادت دی. دا نورې کومې خبرې چې ذکر شوې د یو دپاره انسان نه دی پیدا شوی، نه د مال ګټلو دپاره، نه د غټې عهدې دپاره، نه د اسبابو تیارولو دپاره، نه د کور
د بچو او د اهل عیال د پاره د سهولت سامان تیارول د پاره دی د پاره انسان نه دی پیدا شوی، هغه زمینی دی، بلکې مقصد د تخلیق د انسانانو هغه الله خپل بیان کړی چې هغه د الله رب العزت عبادت او بندگی کول دی. سورة زاریات کې الله رب العزت فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله وایي موږ نه دي پیدا کړي پیریان او انسانان مګر د دې دپاره چې زما عبادت او بندگی به کوي. د دې آیات کریمه نه دا خبره واضح کیږي چې تمام انسانان او جنیات د دوی د خلقیت مقصد هغه صرف او صرف د الله عبادت او بندگی کول دي. نو د دې ټولو مخلوقاتو پیدا کېدل چې په دې کې اشرف المخلوقات اول انسانان دي، بیا دویم نمبر کې فیریان او جنیات دي، د دوی مقصد پیدایش چې دی هغه د الله رب العزت عبادت او بندگی کول دي. او نور مخلوقات چې الله پیدا کړی دي نو هغو کې دوه عظیم مقصدونه دي، یو د الله رب العزت الوهیت او د الله عظمت ترینه معلومیږي، او دویم په دې باقی نور ټولو مخلوقاتو کې انسان او فیریان ته یو فایده وي. د دوی د فایدې دپاره الله پاک دا نور مخلوقات پیدا کړي دي، د چا نه مادي فایده اخیستل او د چا نه معنوي فایده اخیستل. د ځینو مخلوقات د پیدایش نه انسان او جن دا فایده اخلي، معنوي فایده، چې دا د الله رب العزت په عظمت باندې دلیل دی، دوی د الله په الوهیت باندې او عظمت باندې اقرار کوي. او ځینې چې دي هغه داسې مخلوقات چې د هغو نه انسان فایده اخلي، ځمکه الله پیدا کړي انسان ته فایده اخلي، اوبو نه انسان فایده اخلي، د فصلونو نه انسان فایده اخلي، د غلو دانو نه، د میوو نه، د دې حیواناتو نه، د دې ټولو فایدې الله رب العزت قرآن کریم کې ذکر کړي دي. نو الغرض مقصد دا شو چې عبادت دا د ټولو نه اهم او لازمی صفت دی، ځکه د انسان خلقیت د عاده عبادت دپاره شوی دی. اوس راځو خپلې خبرې ته. اولنۍ خبره چې عبادت په لغت کې څه ته وایي او په اصطلاح کې څه ته وایي. په لغت کې لغوي معنی د عبادت دا ده، التذلل والخضوع. عبادت په لغت کې تذلل او عاجزی ته ویلی شي، ذلت او عاجزی ته ویلی شي. لکه عرب یو مقوله استعمالوي د دې معنی په شکل کې، بیر معبد و طریق معبد، معنی ای مزلل، هغه کوی معبد مزلل تابع د خلقو، چې خلق تی اوبر اخلي، هغه لاره چې هغه مزلل د خلق پیخ پیګ دی او تابع د خلقو، خلق پی روان دي. د دې وجه نه ابن فارس وای عبادت کې دوه اهم حروف دي، چې یو عین دی، درې اهم حروف دي، عین، با او دال، د عبادت نه اخیستل شوی دی. عین، با او دال، دا درې حروف دا په عبادت کې دي. خو اصلا عین چې دی دا دلالت کوي په لینت او ذلت باندې، او با او دال دا دلالت کوي په شدت او غلظت باندې. نو دې نه معلومیږي چې عبد دا مملوک وي، معبد دا مظلول وي. نو د دې وجه نه د عبادت په معنا کې ذلت او خضوع ده، لغوي معنا دا ده. عبد مری ته معبد وایي، ځکه دا هم د خپل مولا تابع وي، د هغه د حکم لاندې وي، د هغه خبره مني، هغه دته اډر کوي، ځان ستړی کوي، قدمونه ډېر اخلي، مطلب ذلت او خضوع معنا پکې ده. دا لغوي معنا د عبادت. هر چی شرعي اصطلاح ده، شریعت کې عبادت آل علمو مختلف معناګانې کړې دي. شیخ الاسلام ابن قیم رحم الله فرمایي و عبادت عبارت د چانه کمال محبت معزل، پوره محبت د خپل معبود سره، سره د ذلت او د عجزینه. نو ځکه هغه په قصیده نونیه کې دا شعر وایي،
عبادت د رب نهایت محبت د رب سره سره د عجزی او د ذلت دا دواړه چې صفاتونه یو ځای دي سره دې ته عبادت ویل شي. بعض اهل علم د عبادت اصطلاحی تعریف داسې هم کوي، عبادت چاته وایي؟ اطاعت د الله په خپل پیل سره د الله د اوامرو، اجتناب او ځان ساتل د نواهیونه، سره د محبت د الله سره او سره د خوف د الله نه او سره د امید ساتل د الله نه، دې ته عبادت ویلی شي. په دغه صفت سره چې ته هر فعل کوې او د هر نهي نه ځان ساتي، دې ته عبادت ویلی شي. طاعت په فعل سره د اوامرو د الله او دارنګه ترک د نواهیو اجتناب د نواهیو، خو د دې سره سره د محبت د الله سره وي، د الله نه به د خوف هم وي او د الله نه به د امید هم وي. لکه دا د ایمان صفت دی چې الایمان بالخوف والرجا، مؤمن همیشه په منځ د خوف او د رجا کې وي. مؤمن به هم د الله نه یریږي چې یاره ما خو دومره خطایان رانه شوي، الله به ما سره حساب کتاب کوي، زه به څه جواب ورکوم قیامت کې، خوف هم په زړه کې. بل خوا مؤمن دې ته هم ویلی شي چې رجا او امید د الله نه ساتي چې یار الله خو ما سره وعدې کړې دي، الله مهربان ذات دی، غفور رحیم دی، دا به دا مال دا تمه راکوي چې زما خطایانې او زما لغزشونه به راته معاف کړي دي. دا د عبادت تعریف دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله د عبادت یو داسې تعریف کوي چې هغه آل علم جامع تعریف ګڼلی دی، او د هغه د عبادت تعریف چې په کومه اندازه شیخ الاسلام ابن تیمیه کړی دی، د هغه نه معلومیږي چې د عبادت مفهوم دا شامل دی عامو شینو ته، عامو کارونو ته او عامو اعمالو ته. و عبادت دا یو داسې جامع نوم دی، دا هر هغه شي ته شامل دی چې الله پاک خوښوي او الله په هغه سره راضي کیږي، که هغه قول وي او که هغه فعل وي، که هغه ظاهري عمل وي او که هغه باطني عمل وي. د دې تعریف نه دا معلومیږي، دارنګه د مخینی تعریف نه، چې عبادت کې د الله تعالی سره محبت کول، د محبت سره سره پر منبرداري او تابعداري کول، د دې نوم عبادت دی. د الله د رحمت امید ساتل او د الله د عذاب نه یریدل، او دارنګه د ماموراتو تعمیل کول، هغه عملي کول، او د نواهیو نه ځان منی کول، پرهیزګاري کول، هم قولي لحاظ سره هم فعلي لحاظ سره، دې ته عبادت ویلی شي. د دې تعریف نه دا معلومیږي چې ګوري عبادت دا صرف د ځینې خاص او محدودو شعائرو نوم نه دی، یا د ځینې خاص محدودو اعمالو او عباداتو نوم نه دی. لکه مثلا مونځ شو، روژه شوه، حج شو وغیره، صرف د دې نوم عبادت نه دی. دا هم عبادت دی، خو د دې نه علاوه عبادت نور هم شته ګوري. بلکې که دې تعریف د اهل علمو چې د عبادت کړی دې ته سوچ وکړی شي، هر هغه عمل چې د الله رب العزت د حکم موافق وي او په هغه عمل سره الله راضي کیږي او د کوونکي مقصد ځان نزدیکت او تقرب الله ته وي، بس هغه عبادت دی. نو په دې لحاظ سره بیا ډیر اعمال هغوی ته عبادت ویلی شي، یوازې دا محدود نه، لکه روژه او زکات او حج وغیره، بلکې ډیر اعمال دي په هغو باندې د عبادت اطلاع کیږي او د عبادت تعریف پرې صادق ته او عبادت دي. نو ځکه موږ دا ویلی شو چې مفهوم د عبادت په اسلام کې د عام او شامل دی ډیرو اعمالو له، د دې وجې نه یو سړی روان دی په لاره، ناست دی، ولاړ دی، د الله ذکر کوي، ده ته هم عابد ویلی شي، دغه عمل ته هم عبادت ویلی شي. الله دې ته ویلی، الله څه قرآن کې فرمایي؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنهار لآیات لأولی الالباب. الله فرمایي یقینا په پیدایش د اسمانونو او د ځمکو کې او په دې اختلاف د شپو او د ورځو کې، کله ورځ راشي کله شپه راشي، کله ورځ اوږده شي کله شپه اوږده شي،
کله یخنی کله گرمی الله دې کی غټی نخې د قدرت د الله دی غټ دلائل د الله رب العزت په الوهیت باندې. او بیا فرمای الذین یذکرون الله قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفکرون فی خلق السماوات والارض. الله وی هغه خلق چې هغه د الله رب العزت یاداش او ذکر کوي په ولاړه سره، په ناسته سره، په خپل اړخونو په بستر باندې، او د الله رب العزت په دې مخلوقاتو کې تفکر او سوچ کوي، او د دې خبرې اقرار کوي چې ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ربا تا دا عبث نه پیدا کړي دا مخلوقات، سبحانک فقینا عذاب النار، پاکي د تا لره یا الله وساتي مونږ د عذاب د اور نه وساتي. دا هم د الله رب العزت عبادت دی چې سړی په هر حالت کې دا الله رب العزت ذکر کوي، الله یادی، دا الله عبادت دی، دې ته عبادت ویلی شي. دا قشان د رزق حلال تلاش په ځمکه باندې یو خوا بل خوا جدوجهد کول ګرځېدل دې دپاره چې ځان ته حلال رزق وګټي، دا هم عبادت دی. ځکه الله فرمایي، الله هغه ذات دی چې ګرځولې دا ځمکه ستاسو دپاره تابع، وګرځېږئ په اطرافو د دې ځمکه کې، خورئ هغه رزق چې الله تاسو درکړی دی دپاره، او دې الله ته ستاسو واپس کېدل دي. نو الله ربالعزت دا امر کړی دی چې تاسو وخورئ، د ځمکې په اطرافو کې وګرځېږئ، رزق طلب کوي ځان لره. د الله امر باندې عمل کول دا عبادت دی، اطاعت اوامره، دا الله امر منل دا عبادت دی. نو حلال رزق د لټولو حکم الله کړی، نو معلومه شو چې حلال رزق لټول دا هم څه دي، دا هم عبادت دی. دارنګه الله قرآن کریم کې فرمایي سورت جمعه کې، الله وایي کله چې لمونځ وشي د جمعې، نو تاسو په دې ځمکې کې خواره شي، د الله نه مال او مهرباني طلب کوي، د الله ذکر وکړي ډېر، دې دپاره چې تاسو کامیاب شي. نو ګورئ معلومیږي چې عبادت دا یو عام شامل نوم د ډیرو اعمالو او ډیرو اقوالو لره. نو یو دغه نه سره حلال رزق ځان لټول دا هم عبادت دی. باقی نور مضامین ته هم عبادت شامل دی، آئنده پروګرام کې به وایو. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.